سلامونه ملګرو، هیله روغ او جوړ ووئ راته. زه بیا هم تاسو ته نن ورځ د یو نوي ویډیو سره راغلم. دوستانو دغه ویډیو کې غواړم تاسو ته د ساتوشي اپ څخه د ویډرا کولو طریقه در وښیم. نو څنګه چې ما تاسو ته ویلي وو چې ساتوشي اپ په تاریخ د 10 مارچ ویډرا ورکوي، نو اوس راځو د دې لپاره چې څنګه له هغې ویډرا وکړو او کوم والټ ته وکړو او څه سیټینګ ته ضرورت ده، ټول په دغه ویډیو کې تاسو ته وایم. نو راځو ځو د ویډیو په طرف. دوستانو ساتوشي اپ تیر کال چې د کور په نوم کوم مایننګ ورکوو، هغې څخه د ویډرا لپاره تاسو باید کور ټیسټ نیټ جوړ کړی و. نو اوس هممهال د او ایکس د ویډرا هم همغه ډول یو سیستم ده. تاسو باید ملګرو او ایکس ټیسټ نیټ جوړ کړئ په خپل میټاماسک والټ کې، چې همدغه ټیسټ نیټ بیا په ماینټ بدلیږي او همدغه ماینټ ته زموږ ټوکن ویډرا کیږي، چې بیا کولی شو همدغلته هم سوپ کو یو اس ډي ټي ته یا هم ولیږو نورو صرافیو ته. نو په دې ویډیو کې راځو تاسو ته د اوپن ایکس ټیسټ نیټ جوړولو طریقه درښیم. نو تاسو باید 100% دغه کار د ویډرا لپاره وکړئ. هغه کسان چې غواړي له ساتوشي اپ څخه او ایکس ټوکن ویډرا کړي، نو هغوی باید خامخا ټیسټ نیټ جوړ کړي. او همدا شان ټیسټ نیټ ویریفای هم غواړي، چې د ویریفای په باره کې به موږ تاسو ته بله ویډیو جوړه کړو. په دې ویډیو کې خاص راځم تاسو ته ټیسټ نیټ جوړول درښیم. ښه نو دوستانو، تاسو دا ټیسټ نیټ په میټاماسک والټ کې جوړولی شئ. سمه ده دوستانو، د دې ټیسټ نیټ د جوړولو لپاره تاسو باید لومړی میټاماسک والټ جوړ ډاونلوډ کړئ او په دې کې اکاونټ جوړ کړئ. چې کله مو اکاونټ جوړ کړ، نو بیا به راشئ دوستانو په والټ کې په دغه برخه د براوزر په برخه به تاسو کلیک واخلئ. دغلته به پورته دا سرچ نښه کلیک کړئ او دغه لینک به ملګرو تاسو پیسټ کړئ. دا لینک زه تاسو ته ټلیګرام چینل کې ږدم او کله دې ځای هم وینئ، کولی شئ ولیکئ. نو ټلیګرام چینل نه هم تاسو ته لینک اخیستی سئ. لینک چې مو ورکړ ګو آپشن به ووهئ. تاسو ته دا ډول یو صفحه راځي ملګرو. دلته موږ اوس ټیسټ نیټ جوړو. ټیسټ نیټ د جوړولو لپاره لومړی تاسو باید خپل والټ کنیکټ کړئ. نو په همدې والټ کنیکټ آپشن به کلیک کړئ او دلته به دا لاندې دا وینئ سویټ نیټورک، په همدې باندې به تاسو کلیک واخلئ. نو دغه د زموږ والټ کنیکټ شو دوستانو. که چېرته ستاسو والټ کنیکټ نه شو، نو تاسو باید لومړی کور شبکه په خپل والټ کې ایډیټ کړئ. سمه ده، او که ایډیټ شو خو بهتره ده. نو دا چې کله مو والټ ورسره ایډیټ شو یا وصل شو، نو دلته تاسو ته دا ډول یو صفحه راځي، 4 آپشنه دي. تاسو باید دا 4 واړه ترسره کړئ. لومړی راځو په همدې کلایم ټیسټ نیټ یو اس ډي ټي، په دې به تاسو کلیک واخلئ دوستانو او لږ صبر وکوئ. دلته به راشئ، دا لاندې کنفرم به ووهئ. نو تاسو سره حد اقل باید یو څه کور ټوکن والټ کې وي، کوي خو ډیره بهتره ده، که نه وي مشکل نشته. کنفرم آپشن به ووهئ. تاسو ته یو یو اس ډي ټي هم درکوي د ټیسټ نیټ لپاره. نو ټیسټي ده. نو دغه د دوستانو دا هم وشو. کله چې مو دا کار وکړو، نو را به شئ تاسو به ایډیټ لانګ ټیسټ نیټ باندې کلیک کړئ چې دا ټیسټ نیټ موږ ته ایډیټ شي. راځو په دې کلیک کوو. بیا به تاسو سویټ نیټورک باندې کلیک واخلئ دوستانو. نو په دې آپشن وهلو سره ټیسټ نیټ هم زموږ والټ ته ایډیټ کیږي. بیا دا ډول یو صفحه راځي. دلته به ایډیټ کور ماینټ باندې تاسو کلیک کوئ چې د کور ماینټ هم موږ ته ایډیټ شي. دلته به بیا هم په همدې آپشن کلیک واخلئ. نو دغه دا نیټورک هم اوس ایډیټ کیږي. بیا هم همدې اولې صفحې ته راغلو. دلته هم دا 2 آپشن ووهل، دا خلاص شول. اوس به لاندې راشئ، سواپ ټیسټ نیټ سواپ باندې به کلیک کړئ. دلته موږ ته کوم یو اس ډي ټي راکوي، هغه موږ سواپ کو او د دې ټوکنو ته، او دلته بیا او ایکس ټوکن هم زموږ والټ ته ایډ کیږي. نو لږ صبر کو، دا ډول یو صفحه راځي، انتظار کو ورته دوستانو. دلته به اوس دغې صفحه کې تاسو دا پورته کنیکټ آپشن باندې کلیک واخلئ دوستانو. دلته به اوس بیرته ما میټاماسک والټ انتخاب کړئ. بیرته اوس والټ ته ننوځي. بیا به میټاماسک باندې کلیک کړئ. نو بیرته اوس خپل والټ ته موږ ننوځو. لږ به انتظار وکړو. لږ انتظار کوو دوستانو. اوس به د میټاماسک صفحه واضح شي. بیرته به اوس موږ همغه ځای ته ولیږي. یو څه انتظار اخلو ورته. ښه نو والټ ته چې داخل شو، بیرته به په همه براوزر آپشن باندې کلیک واخلو دوستانو. بیرته اوس موږ د ټیسټ نیټ صفحې ته بوځي په براوزر کې. نو لږ څه انتظار ورته کوو، صفحه مکمل راوړي. بیرته به په ایډیټ کور ماینټ باندې کلیک واخلو دوستانو په دې صفحه کې. ښه نو دوستانو، والټ چې مو کنیکټ شولو، نو تاسو ته مو ویل چې یو اندازه یو اس ډي ټي هم درکوي. نو دونه یو اس ډي ټي ماته راکړې. دلته به تاسو راشئ، یو حد به د دې سواپ کوئ، مثلا 50 یا 25. زه راځم 25% وهم. دا چې مو وهه، لاندې سواپ آپشن به ووهئ. بیا به کنفرم سواپ ووهئ. نو دغه اندازه یو اس ډي ټي به موږ سواپ کړو د دې لپاره چې ټیسټ نیټ هم سم شي. لاندې به بیا کنفرم ووهئ او لږ به انتظار وکړو دوستانو. دا اوس سواپ کیږي. نو دغه د سواپ ووهه. کله چې سواپ تکمیل شو، دلته ګورئ ایډیټ او ایکس ټوکن تو والټ، په همدې باندې به کلیک کړو او دا ټوکن به موږ ته ایډیټ شي والټ کې. نو دغه د دوستانو ایډیټ شو.
نو دلته بیا ایډیټ ټوکن باندې کلیک واخلو. دغه دا ټوکن ایډیټ شول. او دوستانو که دغه د سواپ صفحه تاسو ته له اوپن ایکس نټورک له صفحې نه راوازه نه شو، نو تاسو دغه عبارت login ډاټ سواپ اوپن ایکس ډاټ نټورک دا سرچ کړئ، دا صفحه تاسو ته واځيږي. نو دا هم په دې ډول راحت او اسانه. نو اوس راځو والټ ته ګورو. دا وینئ اوپن ایکس ټوکن هم موږ ته ایډ شوي دي. دلته تاسو وینئ ماینټ هم موږ ته ایډ شوی ده دوستانو. نو دغه دی دوستانو یو اندازه یو اس ډي ټي تاسو ته درکړي او یو اندازه او ایکس ټوکن هم دا د ټیسټ لپاره دی، حقیقي نه دی. نو په 20 تاریخ ملګرو د دې وډرا واځيږي. نو دغه د دې مکمله طریقه و د اوپن ایکس ټوکنو د وډرا لپاره د ټیسټ نت جوړول. دا کار څنګه چې مل سلفسلو لازمي ده چې تاسو د وډرا لپاره وکوي. او که ملګرو په دې طریقه مو ټیسټ نت جوړ نه شو کړی، نو په تمه شئ موږ به یو بله ساده او اسانه طریقه هم تاسو ته اپلوډ کړو. خو دا طریقه له ټولو اسانه ده، حتما ستاسو ټیسټ نت په دې جوړیږي. او څنګه چې موږ دا ټیسټ نت هم ویریفای کول غواړي، نو تاسو څخه 2 ډوله کی وای سی په هره کی وای سی کې 15 سوالونه کوي چې په راتلونکي ویډیو کې به د هغه سوالونو حلول او په مکمل ډول د کی وای سی پاس کول تاسو ته درخوي. نو دغه زموږ ویډیو هیله ده د خوښ وړ مو ګرځېدلی. نور تاسو